بسم الله الرحمن الرحیم. ویلکم ټو IMS لرنرز. د خیبر پختونخوا ټیکسٹ بک بورډ پېښور اردو جماعت اول کلاس سټوډنټانو یا ماشومانو السلام علیکم. टेस्ट एडिशन निसाब 2020 के मुताबिक बच्चे تاسو ته نن په دې ویډیو کې د اردو په کلاس کې هرکلی وایو. نن موږ د اردو بوک د جماعت اول کلاس چې کوم اردو بوک دی هغه به سٹارټ کوو. ټیک ده بچیا، دې کې موږ ټول هر څه کوم حروف چې دي، حروف تهجی او کوم ټکي چې جوړو، کوم ورځونه جوړو، هغه ټول به دې کې په ترتیب سره وایو. صحیح ده؟ راځئ چې سٹارټ کړو. لومبه سبق سٹارٹ کوو نن. صحیح ده بچے؟ دا د ما سره پیج نمبر 1 ګوره بچے، دې کې یوازې دا ټکي نه دي. صحیح ده؟ لکه هر ماشوم به دا کوشش کوي چې زه صرف دا ټکي زده نه کم، مطلب کوم ورځونه چې دي هغه جوړول دا هم معنی لري. صحیح ده؟ نو تاسو به ګوره اول دا ټکي زده کوئ چې د دې نوم سره دې ته څه وایي، او بیا به په ارام په ارام دا زده کوئ چې دې نه څه راځي او دا به یو ځای کوئ. صحیح ده؟ چې پوه شئ پرې انشاءالله. ښه، لومبی راځي ګوره سبق 1 څه دی؟ حروف تهجی با تصویر حلقه اور باری حروف. حروف تهجی با تصویر، په تصویر سره حلقه اور باری حروف. حلقه څه ته وایي؟ سپک ته. اور باری حروف، باری څه ته وایي؟ دروند ته. لکه ما سره بچې دې خو وګورئ، لکه دوه قسمه دی که نه، یو دی ګوره حلقه او بل دی باری. حلقه ما سره هغه حروف دي د الف نه واله تر کوم بړی یې چې دی، بړی یې پورې، دا ما سره حلقه حروف راځي. صحیح ده؟ سپک، دا سپک حروف دي ما سره. او بیا دویم دی دا باری حروف. باری څه ته وایي؟ درانه. لکه دی باری ټکي ته تاسو وګورئ، دی کې هم دا دو چشم هی راغلی دی، باری. ٹھیک ده بچې؟ دا وګوره دا دو چشم هی چې پکې راغلی، نو دی ته باری حروف وایي. نو دی کې هم راغلی ده باری. صحیح ده؟ دا ما سره څه دي؟ باری حروف دی. لکه بل اگزامپل تاسو له درکوم، لکه چې دا بی ده وګورئ، بی دا اوس باری دی. دا شان ګوره تی کې چې راشي دلته ټیم راتلی شي، پیم راتلی شي. صحیح ده بچې؟ نو دا دو چشم هی چې په کوم کې راځي دا ما سره باری حروف دي. ٹھیک شو؟ ها دی خو وګورئ، لومبی څه دي ګوره؟ الف. الف سے انار. صحیح ده؟ دې تصویر کې تاسو وګورئ دا څه دي؟ انار دی. ګوره د دې نوم هم دلته لاندې لیکلي دي، ګوره الف سے انار. صحیح ده؟ نو بیا څه دي؟ الف مد ا. الف مد ا سے آلو. ګوره الف مد ا، نو د څه आवाज ورکوي؟ آلو. نو دا څه دي؟ الو دی. دلته وګورئ الو. ٹھیک شو؟ بی سے بٹن. ګوره دا بٹن ده کنه، بی سے بٹن دا نوم دی. ګوره بی سے بٹن. دا کم موږ ته چې حل کې حروف کاري، ګوره دا د دې څه مطلب دی؟ ګوره الف، الف مد ا، بی، د دې مطلب دا دی چې دا کم ټکي، کم دا تصویر چې موږ راکړی دی، د دې په شروع کې اول الف راځي. دا شان د دې په شروع کې اول الف مد ا راځي، او د دې په شروع کې اول بی راځي. صحیح ده بچې؟ بیا څه دي ګوره؟ پی. پی سے پری. پری. پری څه ته وایي؟ ګوره دا یو پری ده، نو د دې په شروع کې پی راځي پیله، نو پری. ٹھیک شو؟ بیا څه دي ګوره؟ تی. تی سے توا. توا څه ته وایي؟ تبخي ته. تبخي ته څه وایي بچې؟ توا. نو د دې په شروع کې پیله تی راځي، نو دې ته توا وایي. ٹھیک شو؟ بیا څه دي ګوره؟ ټی. ټی سے ټرک. دا ټرک دی کنه، تصویر کې تاسو ګورئ دا ټرک دی کنه، نو ټی سے ټرک. صحیح ده؟ د دې په شروع کې ټی راځي پیله. ګوره سی سے. سی سے سمر. سمر څه ته وایي؟ دا فروټ، انګور، کوم مالټې، سیوان وغیره چې هر څه وي دې ته یو ځای څه وایي؟ سمر. پوه شو بچې؟ نو سی سے سمر. ٹھیک شو؟ د دې په سٹارټ کې سی راځي پیله. بیا څه دي ګوره؟ جیم. جیم سے جهاز. د دې تصویر کې دا جهاز دی کنه، جیم سے جهاز. جهاز څه ته وایي؟ جهاز ته. بیا څه دي ګوره؟ چی. چی سے
چپاتی دا وګوره دا چپاتی دی ښه اکثر دا په پنجاب کې زیات استعمالیږي دې کې خمیره نه اچي صحیح ده نو دې ته څه وایي چپاتی چیسه چپاتی هی دا بیا هی سے ګوره هی سے حجامت حجامت کې ګوره نه لګیا دی حجام یا حجامت ٹھیک شو اخته کومه حجامت کوي نو دا هی سے حجامت ٹھیک شو بیا سې ګوره خې ده خې سے خطایا خطایا دا بسکټ دی ګوره بسکټ دی دا ګوره تصویر کې ګورئ دا بسکټ دی څه وایي خطایا ٹھیک شو بیا سې ګوره دال دال سے دوات دوات څه ته وایي دا د صحیح چې کوم ډبې وي هغې ته څه وایي بچې دوات نو دال سے دوات ٹھیک ده دا څه نه راځي دال نه دا پیج نمبر 1 دی بل پیج ته ګورئ بچې پیج نمبر 2 ګوره بیا ورپسې دی دال دال ګوره دال سے ڈبل روٹی دا ډبل روټي ده کنه نو دال سے ڈبل روٹی بیا وګورئ زال زال سے ذخیره ذخیره دا وګوره دا ذخیره ده ښه بیا ری ده ګوره ری سے ربړ ربړ ته وګورئ دا ربړ دی کنه نو دا د څه نه راځي ری نه نو دا به تاسو څنګه جوړوئ ری سے ربړ ٹھیک شو بیا چې ګوره بیا دلته یو څو الفاظ راځي ګوره چې د هغې سټارټینګ د دې ټکو نه نه کېږي نو ضروري نه ده چې سټارټینګ د دې ټکو نه د دې لفظ د دې تصویر والا موږ له چې کوم تصویر راکړی وشي صحیح ده خو دا ټکي به خامخا به دې کې وي نو ځکه دې سره لکه موږ له دلته تاسو ګورئ ړې ده ړې نو ړې سے ګوره پهاړ صحیح ده ړې سے پهاړ نو پهاړ خو ګوره په پیله کې نشته که نه اخر کې راغلی ده نو ضروري نه ده چې د دې دا ړې به په پیله کې راځي صحیح ده اخر کې هم راغلی ده نو هغه ټکی خو موجود دی که نه نو دا بیا دیږي استعمالیږي ټیک شو ګوره ړې سے پهاړ ټیک شو دا ګوره دا غرونه دي پهاړ څه ته وایي غر ته بیا سری ګوره زی زی سے زبان دا زبان نه دی ټیک شو دا زبان دی زی سے زبان ګوره دلته زبان لیکلی دا به تاسو څه کوئ زبان ښه زر زر به پې واچوئ زر دې پې پیش اچولی دی که نه نو تاسو به پې زر واچوئ زی سے زبان ټیک شو زبان څه ته وایي ژبې ته بیا سری ژی ده ژی سے ژالاباري ګوره ژالاباري ژالاباري څه ته وایي دا واوره کېږي کوم ګلی ملی چې کېږي دې ته څه وایي ژالاباري ټیک شو بیا سری ګوره سین سین سے سړک دا سری سړک دی که نه نو سین سے سړک ٹھیک شو بچې بیا سری ګوره شین شین سے شکرقندي شین سے شکرقندي شکرقندي څه ته ګوره شکر وایي خوږ ته قندي وایي زیات خوږ مطلب زیات نو شکر قندي ډېر زیات خوږ نو دا هغه خوږ الو دی دې ته ځکه وایي شکرقندي ٹھیک شو بیا سری ګوره سواد دی سواد سے صابون صابون دی ها دا ما سره صابون دی نو سواد سے صابون ٹھیک شو بچې بیا سری ګوره زواد زواد سے ضعیف ګوره دا ضعیف دی دا تصویر تاسو ګورئ زواد سے ضعیف وګورئ تاسو دلته دا کوم چې زه وایم که نه دا ټولې دلته دا لیکلي دي ښه چې دې ته څه وایي دې ته څه وایي ګوره دا ضعیف دی نو دا دی لیکلی دی دا صابون دی نو دا دی د دې نومونه لیکلی دی ټیک ده دلته تاسو ښه ترتیب سره ګورئ ښه بیا سری ګوره طوا ده طوا سے طباق طباق صحیح ده طباق طباق څه ته وایي ګوره هغه پلیټ هغه کاسه چې ورته موږ وایو لکه هغه انډه منډه یا بل داسې وړوکې غوندې څیز چې پکې موږ پخو راپخو نو دې ته څه وایي طباق ټیک شو بیا سری زوا ده ګوره زوی سے ظروف ظروف څه ته وایي دا لوښو سامانونو ته دې ته څه وایي ظروف ګورئ دا ټول دا ظروف دي صحیح ده نو زواد سے ظروف بیا سری ګوره عین دی عین سے عصا عصا څه ته وایي کونټۍ ده ګوره دا یو کونټۍ ده نو عین سے عصا بیا ګوره غین دی غین سے غباره ٹھیک شو پوکڼۍ ته څه وایي غباره عین عین سے غباره دا وګورئ دا غباره بیا سری فا ده ګوره فی سے فراق فراق دا زنانو د کپړو ته وګورئ دا دې ته څه وایي دې ډیزاین کې چې وي دې ته به څه وایي فراق ټیک شو بچې دا ما سره پیج نمبر 2 راځو دې بل پیج ته ها پیج نمبر 3 دی کې سری ګوره قاف دی قاف سے قلم ګوره دا قلم دی ها قاف سے قلم بیا سری کاف کاف سے کبوتر ٹھیک شو کاف سے کبوتر ګوره دا کوتره ده کبوتر څه ته وایي کوترې ته بیا سره راځي ګاف ګاف سے ګده ګوره دا څه دي ګده موږ ورته خر وایو ټیک شو ګاف ګاف سے ګده بیا سره راځي ګوره لام
لام سے لګام لګام څه ته وایي بچي هغه پیزوان ته وایي ټیک شو لام سے لګام لکه موږ وایو کنه د ساوي ته پیزوان واچوه صحیح ده یا پیزوان ته لري کا پیزوان وګوره نو لګام څه ته وایي پیزوان ته ټیک شو بیا سری ګوره میم میم سے مټر ګوره دا مټر دا د مټر تصویر دی ګوره میم سے مټر مټر دی کنه بیا سری ګوره نون نون سے نمک یا نمکدانی ټیک شو نون سے نمک نمک څه ته وایي مالګې ته او یا د مالګې کومه هغه چې وي کومه د مالګې لوښی چې هغې ته څه وایي نمک دانی ټیک شو بیا سری ګوره واو واو سے ورقه ورق ورق څه ته وایي سفیده صحیح ده واو ورقه ورق څه ته وایي سفیده بیا سره دی ها دا ګوره هی سے هرن هرن څه ته وایي اوسۍ چې ورته موږ وایو ټیک شو بیا حمزه ده ګوره دې کې دا حمزه ګوره دا هم پیله کې نه ده راغلي اخر کې راغلي ده ګورې دلته راغلي ده لکه حمزه راځي کنه نو دې ته موږ څه وایو ګوره چای نو حمزه دلته راغلي کنه ضروري نه چې دا پیله کې راشي ټیک شو حمزه چای دې ته څه وایي چای ټیک شو بیا سره ګوره یې سے یاک دا یو ځناور دی صحیح ده څه مطلب یې یاک بیا سره یې بڑی یې دی ګوره یې سے تالے تالے دي کنه ډېرې دي نو یې سے تالے ټیک شو بچي دا ما سره پیج نمبر 3 او دا ما سره هغه حروف کوم چې موږ ورته وایو حلقه حروف صحیح ده سپک حروف اوس راځو موږ وایو هغه کوم باري حروف چې دي هغه وایو ټیک شو دی بل پیج ته وګورئ ها اوس به موږ څه وایو هغه پیج نمبر 4 باري حروف ټیک شو باري حروف موږ ویل چې څه ته وایي کوم کې چې دو چشمه هي راغلي هغې ته څه وایي باري حروف ټیک ده بچې ګوره لومبۍ تاسو راځئ دې ته وګورئ ګوره با بې ده که نه او هې ده بیا چې ګوره پې ده او هې ده او بیا تې ده او هې ده دا هماغه بې ده هماغه پې ده او هماغه تې ده ها هماغه اواز ورکوي ګوره بې پې ته بې پې ته ټیک ده دا هماغه اواز ورکوي خو دې کې دا دو چشمې هې ده نو دا به لږ دروند وایي دا درنه ده پوه شو دا به لږ دروند وایي ټیک شو ها ګوره لومړي ته وګورئ بې هې به دې څه مطلب دی با دې نه څه راځي بالو ټیک شو بالو وګورئ دا یو بالو دی صحیح ده بیا دې بل ته وګورئ پې هې پا نو څه راځي دې نه پلي پلي څه ته وایي دا یو پلی دی ټیک شو بیا څه دي ګوره تې هې ته ته دې نه څه راځي تالي ګوره دا یو تالی دی یو پلیټ دی تالي ورته وایي ټیک شو بیا څه دي ګوره ټې هې ټه ټیله دې تصویر کې تاسو ګورئ دغه ټیله ده ټیک شو لکه هغه موږ چې ورته ګاډۍ وایو هغه فروټ پکې څوک خرڅوي څوک پکې سبزي خرڅوي نو هغې ته څه وایي ټیله ټیک شو بیا سره ګوره جیم هې جه صحیح ده جه لکه دروند به وایي جه نو دې نه څه راځي جنډه ټیک شو دا جنډه ده وګورئ بیا وګورئ چې هې چه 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 نو دې نه څه راځي چړي چړي دا ګوره چړي چړي څه ته وایي چوکې ته ټیک شو بیا سره راځي ګوره دال هې ده دال هې ده نو دې ته څه وایي باران چې وشي هغې نه بعد چې هغه رینبو راځي هغې ته څه وایي دنک ټیک شو بیا سره ګوره ډال هې ډه نو ډال هې نه څه راځي ډول ګوره دا یو ډول دی که نه خلک چې هغه ودونو کې وهي صحیح ده نو ډال هې دې نه څه راځي ډول ټیک شو بیا سره ګوره ری هې ره دې ته څه وایي ګوره ری هې ره سرحاله سرحاله پوه شئ دې ته څه وایي هغه بالغ دی ټیک شو خلک چې سر ته ږدي بیا سره راځي ړې هې ړه ړې هې ړه نو دې نه څه راځي بوړه دا بوډا دی که نه نو بوړه ټیک شو بیا وګورئ کاب هې که دې نه څه راځي کجور نو دا نو نه دا کوم ډول دو چشمه هې ده که نه دا پکې راغلی نو کجور ټیک شو بیا سره ګوره ګاب هې صحیح ده ګاب هې ګوره ګړه ګړه دې ته څه وایي ګړه ټیک شو بیا وګورئ لام هې له له چوله چوله دې ته هم چوله وایي که نه چوله ټیک شو بیا وګورئ میم هې مه نو دې ته څه وایي کمهار ګوره کمهار څه ته وایي کوم چې هغه د خټې نه هغه لوښي موښي جوړوي هغې ته څه وایي کمهار بیا څه دي نون هې نه ننه ګوره دا یو ماشوم دی دې ته څه وایي ننه صحیح ده بچې دا ما سره پیج نمبر 4 امید لرم تاسو ټول به په دې پوه شوي وئ دا موږ سره د فرست کلاس پیلنی سبق و انشاءالله د دې کومه بله حصه چې دا نیکسټ ویډیو کې وایو صحیح ده بچې خوشحال اوسئ آباد اوسئ موږ له راکې اجازت
د الله په امان.